وزیر خان سر زشتیاویم چمنی خان د خدای مر پسې یوازې پخپل لاړو سره غستاسو د نن غجزت د بغیر خو زه حیران پدیم چې چمنی خان خو ډیر بوزدل سړی دی هغه د خنړی مر پسې یوازې څنګه لاړو اخو تاسو موږ ته پته ده چې چمنی خان یو ډیر بوزدل سپی دی د خنړی مر پسې چې هغه د خنړی د سوري نه میریږي هغه چا ویلي دي چې انسان تنګ شي نو په جنګ شي کیدی شي هغه د خنړی مر پسې تللی وي ښه نو بیا ځئ چې ورشو ورپسې هسې نه چې د خنړی د لاسه چمنی خان ولګي راځئ ما پسې چتا د بوډا مور او پلار او د وړو کیرو خور اخیری اسره
پاگل دیوانه لیوانه را تخکاری پا ها غلاغ را روان ده پا کم الار بانده چه خونه را روان ده پا کم الار چه خونه را روانی نو دا ها غلاغ کسو لیوانی سپیم بانده کی او تختی بیا سینا چه خونه مو مرین ترا ودانگی او بیا دید ده زمان مخامخ مرار ده او هم سره در توپکا توپک پلاس هم ستا مرک پسی خونریا تختی جان بازا ز پستان زیات خپم خو قانون قانونی ز مجبورم اتکړی وته واچو د گوانو گوئی اور دو نفس اور دو وکیلانو دا بینچ نفس دا عدالت چمنی خان ولد غلام احمد لا دا خونڑی دا مرگ پا جرم کے سریعام دا پانسر سزا ور گئی زرشتایم خوراکی زرشتایم زمون باستا سرمان نه لکه ده خزالی ده خزان بادونو تس نسک خوره تس نسک زروایه ماما پلالا میسه چلو شکینی دازرم به پرند چوی زروایه وایه کنه لالا وایه زمان بزوی سوشو خزه که دوری دو سلال کی و نوارا زمان بزوی چمنی خان خونره او داغه کسانو باشن
د میدان ګل چمنی خان به نن همیشه میش د پاره ورځی کی خزی همیشه میش د پاره ورځی کی زګا چنن په سم موزی چمنی خان تا سری ام پانسی ملا رہی گی سری ام با پانسی کی کے خوشے ہیں امنن با پانسی کی کے امنن با پانسی کی کے ¡Vamos! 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 ¡
زمجبورم بچه زمجبورم ستار اون چمنی خان تا برای پانسی سزا ضرور میلاویگی ضرور میلاویگی جی ما تمره خطرناک خوب لیدو و خوب که می خونړه سره داغه د کسانو د ستختک او ته حکومت ته وګوره ما نه د انعام په بدل کې پنسی راکا شکر دلالا چې دا خوب او د خوب تعبیر الټوی لالا چرته په ویخه داسې غلطیونه کی او کله چې منی خانه بچي حکومت بچاله سوبر کی ڈیوٹائی دوران کی چی پولس والا مرشنو دا گور کفن پیسیب نو ورکی وہ بچے دا ڈیوٹائی دوران کی داسی غلطی تجر دونے کی بچے یو خبر ہے نیوارا بچے کسیب تا چی تخترناک مجرم پس لیگی کنا نو اخوا دے خوا تے کی گا خود ایمہ کک پتا سوشو نو زمنگ بس کی گی زخو با پجڑا مرشم و مورے ستا دا نصیت سریلش گینٹی ماتا یادی خونڑی پسی خو خونڑی یا ڈاکو پسی خو ڈاکو لرے خبر ادا زخو دا چرگو غل پسی نظم ولی موری چې ډیوټه په دوران مرشوي کنه نو دا شی وګڼل کې چې خر سیلاب یوړ او زه خو یې موری چې بس زر پنشنی شم دا پنشن راته ملو شو دا به خرڅ کړم او بیا مې دا چې د خیر راشته لیږم کنه دا جی و دې کده خزي زما د حج سره څومره غم دی دا څه شی وای اسې به تا حج لیږي اول به ما عمرې لیږي ها ګور لالا ورزه ده نه هیر نه شمه تا ما سره ما د کړل چې زه به تا نرسانو سکول کې داخله او نرس ولا نه اسه بس تا نن نرسه جوړي اول ما ټیکنیکل کالج کې داخله او زمانه مکینک جوړي او هو تا سره کل چې مو جګړه شروع کا لنګې لا لا نه او خانکونو نمک کې نه پسر کیږي دا وا کوي چې دا پنشن راته مې لوشي بیا به ان شاء الله لا ټول کار نوشي په ما دا وخت دې د ایز نه راغوي سلام علیکم مخه ښه وچه او مخه ښه زما چنگول چمنی خانه مجیبه سڑه ده پته نشتا ڈیوٹیلی بده کو نکل روزی سب وقت نه انتظار کن تب پاس اسرا گرمشوا اولا ترو سنه دراغلی سلام علیکم سرکار گور پلوشی دانور با پا نیمش پر روخی جی نستاس خیلی زو پا نیمش پر ڈیوٹیلی روان شما زما له ډیوټه یو وخت زه په هغه وخت ډیوټه لازم کنه او دا زما وخت یو ډیوټه شابه زر زر خبره کاو په معنا وخت کیږي دته ګوره خبره خدا سي کې ته به سه په تاړه کې لوی افسرې ګوره تا ما سره یو میاش شو چې وعده کړې چې زه به تانه والي رونم شه برو بس زما والي ګوره که تا مال والي نه روړي کنه نو پیسې راکا زه به ځنه خپل واخلم خدایا پاک را ورسي ستاد والي خو ما د پاره یو پیغور شو تا له والي زده کوم رونم ګوره پلوشي زما په تنخواه کې خو زما د کور گزاره ډیره ګرانه کیږي ښه زما ته وګوره ته دې مخکینۍ تنخواه پورې ما له ټایم راکړه دا مې سره لوز دی بیا بدل راوړم او خالي به الی څه ټور اندر شیر بدل راوړم اخر چنغله مې ودوم به دې ځان ته
زرینې زما خوږې چنغلې زه صرف په نامه اولدار یم زمونږ دومره تنخواه وي چې پنځلسم راځي نو هغه مونږ تکوالي بیا به قیا پنځلس ورځې د چم ګاونډ نه قرض دار کوو نو ځان پرې پالو ستا په تنخواه کې خو ستا د کور ګزاره هم نه کېږي نو ته به ما سره واده څنګه کې په واده خو دومره ډېرې پیسې لګي هو ما ته پته ده چې ډېرې پیسې پرې لګي د هغې دپاره بس قرض دار کوو خو بس ته لږ انتظار وکړه انتظار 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 هسې نه چې دا انتظار زما د سر ویښته تا پسې سپین کړي و زما خوږې چنغلې ویښته به دې رانه نه سپینېږي مرګ یې له راغلی نه دی او تا خپلې مخکې نه غځولي دي هم په ځوانۍ کې به دې راواده کړم که تا ما سره واده ونه کړو که نه نو مړ به دې کړم ها ته واده نه مخکې به کونډه شې مړه شوم نا وخت دی کور به مې هغه انتظار دی ښه جی بابا جی حکم کوئ حکم نه دی خواست دی ډی ایس پی صاحب پنځه کاله وشو چې زما زوی په پولیس کې شهید شوی دی نه خو راته د هغه د بور کفن پیسې میلاو شوې او نه راته تر اوسه پورې د هغه پینشن میلاو شوې د خدای دپاره ډی ایس پی صاحب د خدای لپاره ډی ایس پی صاحب زما د زوی هغه پینشن خو راکئ که نه ځکه چې زه بیمار او بېروزګاره سړی یم هسې نه چې زه په خودکشۍ کولو باندې مجبوره شم جاړه مو مشره جاړه مو الله به خیر کړي او باقي د پینشن پیسې چې دي په تاڼه کې نه میلاوي تاسو به د پینشن دفتر ته لاړ شئ او انشاءالله تاسو ته به هلته پیسې میلاوي یا صاحبه زه یو ځل نه یو لس ځل د پینشن دفتر ته ورغلم خو هغوی بغیر سفارش او رشوته ما له پینشن نه راکوي ځکه چې هغوی رشوت غواړي او ما سره پیسې نشته هلو سر هلو خونړی باندې هم نن چاپه واچوئ ما ته هم نن مړ او ژوندی پکار دی جی سر جی سر جی سر هولدارا بره ناډر دی خونړی باندې هم نن چاپه ولګوي اوکے سر خدای دې ما ډی ایس پی کی کنه ډېر ټولو خلکو نه به دا پینشنونه زه کور ته رسوم مته مړه دومره په زوره مې درته سلوټ ووایم که ډی ایس پی صاحب راغلو پام ځان له ماته که سړیا لوټونه مو لوټونه پرېږده ځان تیار کا حکم خونړی باندې چاپا ده مړه یا دومره ناروا ده دامه پرون بیا غ چولې خوړلې دي مان په دې چولو واره خو چا په لړکو ما یار دې په کې د سرو مرچ کو په ځای وړکړې خختې اچي اے وای وای نیاسا نیاسا ها یا سات کې په ځان سونه چپی راولې او چې تن خاطی امراجی نټول نه مخ کلیان کې ولاړې دا زبر با چا لټا زه تاسو ور رسوي ځان غ سړې د نوم نه جوړه وردا وردا تبا شو ما یار اله تراب خبره دی خوشی نیمونی دیو you
خونړی سره د سپیانو تخته کړی. شکر دی خدای چې زور سره نیم راغلی. تخته چمنیا خدایه دی پلوز جوړی ما هم تخته کوي. هلکه ما ته سوی د خدای نیکبخته چمنیا یا الله ما خو کوړ کې کڑے ناکام دے ورزو بنو خاندانی نن خو اولدار بچو ببلیا په خپل کتاب کې ولیکه چې اولدار به زما د لاسته مري ولې چې د هغه د مرګ کرښې زما په لاس کې زما په لاس کې ډی اس پی صاحب ستاسو د سپری ډېر نرتوب وکړ چې د خونړي غوندې سړي نه ستاسو اولدار په زخمي حالت کې اسپتال ته راوست تاسو وایي ډاکټر صاحب زه خو پې والله که یقین وکم ولې چې زه دی ډېر ښه پېژنم دی خو چې ډس په بټاګرام کې وشي نو دی په پېښور کې منډې وي یاره خانجي دا خو اسې هغه زما تاڼۍ نور سپیان ملګري چې کوم دي هغه راپسې اسې ملنډې کوي یعنې تاسو دا نورو پولیسوالو نه تپوس وکړئ سپیانو نه زه خو خونړي پسې مې ورمنډه کړه دا خو چې هغه زه ولیدم نو دوه خپل یو دوه پردی کړه او دوې ور زه پسې ورتلم خانجي خو بس پده شومه Thank you.
زما په یاري د ذکرې ولا کدا خنړې زپړې نو ضروري ته هلو چو خنړې څه دم ته روانم او ټول پولیس والے به وځي لکه تیار شي چې زوچ په لار کې مړکو بالکل څه ځل باندې وځه لکه خان جی ما چولې وای خان جی تاسو ورشي دا خنړې اون په لار کې مړکې زما خیر دې په دې حال کې مده خیال ساتم وای تاسو ورځي خان جی ورځي دی اس پی سی دا تاسو خان دی ولې وا خان درځکا چې خو نړۍ دلته نه دی را روان دا خو مو تاسو سره ټوګه کولی اساس تاسو تور معلومه ولا تور زنه ټوګه کولی خو ما تاسو سره ټوګه کولی دړ باندې تا څنګه مله نه دوکا زرینی وزرینی زرینی مبارک دي شه ستا چنغول بچو یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې زما چنغول دی بچو خو زه ستا چنغولم شکریا ادا کوم چې هغه زما چنغول په زخمی حالت کې اسپیتال ته رسولو په دې کې دي شکریا څه خبره ده ای خو خپلو کې دوستان دي دوستان خو دي خو هغه خو موږ ته ډوګیا نه چي هم کیا خو به تا غ پلار مچي تر ازما سره زم پیسے را کنا چم پہ رکھ پل پلار گور کا پن کو مونگ ڈیر غریبانہ نیو مجبور ہیں بچے حکومت لادا سے قانون نرے پاس کرے چمڑ کے دو والا تری دو گور کپن پیسے ملوش وعلیکم السلام کمپیوٹر کا بخیر خیر شاہ ڈاکٹر سے تاسو بار ہوا السلام علیکم ڈاکٹر سے سنگا لے خیر تاسو ٹھیک ٹھاک اور خیر شاہ خبر دادا چلنے خدا چھ مرک پر حق دے باہر جی آخو بے شکا سوا مطلب دے چھے سوک با مخ کیزی سوک با رستو زی ڈاکٹر سے بزر ستا سوا مطلب پوئی نشو جب نی خانا خبر دادا جتا دا یو سے دا بلڈ کینسر دا آخری سٹیج دے تا چ پکا مرض والدار جان باز لاکھ پلا بھی نہ ورکڑا ہاں اور رض دے بٹ رہے رپورٹ میں دھا پتہ لگے دا جس کا بلڈ کینسر دے ڈاکٹر سے وہ ہے جتنا سدھر ہو گئی مطلب
استاد رد کے انسان دے ڈاکٹر صاحب اسے تا تسو ہے باپ زمان دا جی زمان زمان خور دے والا آغاب بس دعا کرو مجھے تو یہ چتالا پارا دعا ہوگی شو بچے سے چلو شو تاجی تاجی مانم مانا گلاس مات شو یو بچے خپکی گما د شیشه مات دل خو خوی ز غواړم چې د میاش نیمه کې ستو د چمن خان د وادنه ټکی دما خدا ز وازم چې ستا کلو لپاره زرګر لا بیان ورکم خبر کے باندھ کی مت اڑا
بس زما یوه خبره په دو ټوکه چې د نن لپاره ستا دا لار ده او زما دا لار ده. او یو خبره بله واوره چې د نن لپاره زه ستا چنغول یم او نه ته زما چنغله. چمنی خان جوے مخ کے ماں حج لے لے گی. واہ واہ تا با حج لے لے گی چمنی خان با اول ماں عمرے لے لے گی. امین خجی امین خدے زنگ جی چمنی خان لا لوی عمر ور کی او کہ زما منی کنا خزی زای مخکبا خپل زویلا پن وشره وادم هم خاص خپلو کی جګړې کو هم خدا سوچ نه کړي چې تا به حج لېږي ما به عمرې لېږي
غریب به دومره پیسې چېرته نه روړي. مورې لالا مې ویلي وو چې پینشن مې وشي ټول پینشن به خرڅوم. مورې لالا چې مې پهله پینشن خرڅ کړي که نه نو ما له به د نرسانو په سکول کې داخله لي، زه به نرسه جوړېږم. بس بس اول به مې لالا ما په ټیکنیکل کالج کې داخله چې مکینک جوړ شم. بس بس بچو خپلو کې جګړې مه کوې، پهله خپل ورور چمنی خان دپاره د الله نه دعا وغواړې چې الله پاک هغه له ډېر عمر ورکړي. چمنی خان زما لور پلوشه ته ویل چې نن نه پاتې زما چرغله نه. زما لور لیا په مخ سپېړه هم ورکړه او ورته دام ویل چې زه نفس زه ستا چرغول نه یم. زه لاړ شه وګوره چې ستا لالا چېرته دی. مورې خو نن تاڼې ته ډیوټۍ لم نه ته دی او بار هم نشته. تاڼه کې هم نشته، بار هم نشته، کور کې هم نشته، نو بیا چېرته لاړو؟ خبره خوشته یا ته ولې مانه په ټول غواړې او خپلې چنغلې ته دې بدره دموی ما دې ته بدره دوی قدیش پیمانه مخو اوس هغه زما چنغله نشي جوړېدو او نه ورسره زه واده کولی شم.
داسه کې پلوشه ځان وځني ها او څه ځان بچل غواړم زما دا جون په ما باندې پوښښه ولې او زه دا وځول نه چمو چولې خود کشي کول حرام دي پلوشه ما ته پته ده چې خود کشي کول حرام دي خو زما په ټول وجود کور لګې دي صبر نہ کار واخلا اللہ بخیر کی چاول تاغه ته پریشانه سے پتہ خو لگی کنه هغه تا ته خو پدر دوی خو پخپلم پسروستر بوجاړي خو خو ده خبرې بي کوړم چا سے نہ خدای مکه پاغه باندې سول شي دا سے ما وایا رورا دا سے ما وایا الله دیو کی چه سما دا ژوند هم دا غشي او واو زه ځان وجل غوړم سرینی سه ته دې ژوند ډیر تنگ راغلی ته ما ته دوایا چې ستا چنګول جان باز ته خودکشي نه ولي بچ کم ولي بچ کم خودکشي بوز دل خلک کوي پلوشي همت والا خلک نه همت او حوصله باندې بیلی تا هر څه سما دا وس کار نه دی څنګه چې مدمنی چنگ بیلو تغا سے حمد و حوصلہ میں بیل لی دا تا جاڑا ما پلوشی تا حوصلی لمن چرے ما پریگ دا تا فکر والے کے سما چنگول جانباز ستا چنگول پس اتلے دے چم نیخانا یا اسی انے بانے را تا مکاوا ستا کم ادا سی مجبوری دا چتا خپلی چنگلی تا انکار ہوگا یار لٹکے چمنی لٹکے سر دے زما یار چمنے خان دو یو سورز مل مدے داس وے مطلب کب پولیس والے جو ڈیوٹی پہ دوران کی مرشی حکومت بولے 3,00,000 روپے اور کئی او جی ہم نن اعلان کو زور زما او داغ سپاہی پکور کے اطلاع اور کوما کم چابوس پہ مقابلہ کے مر شوے اس کا مڑم شما کم از کم زمان مور و پرتا زمان دا مرگ نپس زلہ کا روپے خو ملوشی وقتی بدا مرگ نا تختی دم ولی چی زمان جن زمان دا مور و پرتا وسیلہ اس زمان مرگ دا غی وسیلہ دا اس پر مرگ لگا رہا تے وزم مرگ لگا Thank you.
اوره موري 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 دا جی مبارک هم شاه مبارکی دسته خبری مبارکی و موری دی مبارکی دا پارا خود دوم را بمند نمند کور در عالم موری مخ که زمان مثال دا آقا آتی چی جوانده نو لک او چی مر شو نو بیا سوالک و چمنی خانه بچه دا تسته بی و دا جی حکومت اعلانو کو چی دا نن نپس کم سپایی کم پولیس والا دا ڈیوٹی پا دوران که شهید شو نو دا آقا وارسان دا حکومت پورا پینزه لکه روپه ورکه پینزه لکه اوه بوری تو پریشانه که گمه سوچو نمه کوا تو خو خوشحال شا ولی چه زمان دا مرد نپاس با داست دا پینزه لکه روپه بیره اور دو لگی مناس پیسو چه یو مور دا تزوی دا جل پا بدل که ملو شو دا جی دا مور بیره جان دا یا مور دیگا که داست دولا نمانه بکار داست دولا چه ممکنه زمان زوی واقعی زمان که وسیله واقعی زمان که سر چوله واقعی خدا جی دا دا حکومت کلی فیصله داست دا دا حکومت دا کلی فیصله مم نمانو نمانو زیاد داریم دا داست دا رور دی رور دی دا او دا دا داست دا مور دا مور دی دا خدا جی تاسو زما خبر خوری کنه بس لالا بس دلتا ستاسو نیو خبرم خود پولیس تا نوکری پریدا دا خبر اومن لالا پریدا دا پولیس تا نوکری پریدا بس لالا پریگ دا پولیس تا نوکری پریدا ستا سو سنگا پوئی کوئی چه ستا سو جڑا ہو زم نشم دیگر او سو کم کم زما مرگ و ستا سو در طول چون دے ستا سو در طول چون او ستا سو ستا سو چون نشم آغست دے نشم آغست دے آو آو نند یو بل بدماش شم روزی پتا مولا گیدا چه غیر قانونی کار کئی شراب خرسائی چرس خرسائی پوڈر خرسائی سر بیا پی چاپو آچو سر چاپو پی سنگ لگو چه دا شم روزی بدماش دا زیر سے نخ پتا خول ای کنا خو اطلاع ملو شوی دا چه پتا ان کے پا دس نمبر کوارٹر کے پاتی کی گی ٹک دا سر سبان ور خطونا پس با پی چاپو آچو دا دین خمو کبلا نشتا زبو من شم روزی پسی ورزم هم اکی آوازی او تشلاس آب وقت منیرا بچت گرا نا دیر الوی غلط پیوشوا جدی یو مریض بلڈ کینسر رپورٹ میں بل مریض نہیں ہاں شوئے ڈاکٹر سے ہم نے لوی غلطی خود زناور اور ڈاکٹران نکی و تاسو خو بیاد انسانان اور ڈاکٹری ویم خود انسانان اور ڈاکٹر کار میں نظر آور ہوگو جو یہ بلڈ کینسر رپورٹ میں چنی خان لور کرے گا اوہے تمہارا لیا غلطی اور ان چرتا پا سوچ سوچ کے نغم من نہیں سنی شام چپ شام اخل کا من بلی خبر ہے نا غم کو ماں سرم دے چرتا بدا غم کو کچھ نہیں کرے اور سشو نا وقت دا رپورٹ والے ہو سا وہ ہمارے چی کینسر ستا نہ دے بلی کینسر نیرے رسالہ جواب راکا سوکی تو او دلتے سرے آخلی شمروزیا سمانم چمنے خان دے چمنے خان او سنن تا پسر آخلی دا تیزی نبتی ما
مړ یار ژوندی بوزم هم تش لاس د ښار ټول پولیس زما گرفتار او مرګ پسې نشي راتلی بیا تا څنګه وکړه چې زما نیتا یوازې راغلی یو ظلمی در تو ویل کنا چه تنها راغلی هیچ یوازی اوام خالی درس گزار کوا دا سخکاری شم روزا چی پولیس زمان دا زینا گر چاکر گیر واچا ولا او دای راکا پرلا واچا ولا نا نا گزار چرتا کما دوم را بیو خود نیبا چی تین سوتو کم او پولیس میں پا مقدر اتار نا بیا تا بدماش نی ارسی تا بدماشانو تا لیسا دی چی تا یو تین سو دو دا یاریگی یو تین سو دو خوصا سل تین سو دو مکولیشو خود تین سو دو را پس بل ثبوت نبری دو گوره کرتی که یو دست نکی ما تا گوره نن بزد تا سر دا ثبوت گرفتارو ما دست گردس امیوی دستا چه نکم دست زدرتویم تفلو کوره دست گوا غریق شا زدرتویم تفلو کوره امیوی دستا چه نکم دستا نکم دستا تو خو ماشین ما ترا لڑکو مالا ستاقون دا که بدماش خو بزدو من دا خاطر هم جور کما گوره واق گوره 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 یو موقع در بلا در کوما با ما در زوگا ها میسا ماشین میسا میسا گوره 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 پام کوا شمروزیا داسی غلطیو نکی دین سوزاو نکی دین سوزاو نکی پینی پانی مکنی نیسی پا مکنی نیسی اولا کراو دست کوا پا دی سر که دیماز غدیو که بوشتی پا دارو خبر اثر نگی اولا دست کوا شما اولا کلا اولا گینه ما دی خودوی پا خلطا زدتاو نما اولا اسلاما اصحارا زیر شیزو喂喂喂吴队员那胡打地的呀呵呵爸爸那是什么的什么妈妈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 چې چمنی خان ویل چې نور به په زخمونو باندې مال کې دوله روښه دي ځا وای خبره خو نه اوره کړه دا لا بلا دا څنګه لیونې نه ربولې مشرلو اوس مو زه ډاکټر صاحب لا څنګه ورکوم ډاکټر صاحب چملی خان ٹکڑے ٹکڑے تا جبانا ما تا بونگیری مو در بانده گوشا تا ورطا زبانی ما ویدیو کنا چستا کنسر نده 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 ما ورطا ویل خواهز ما یا اومو نمانلا ما تا اینچه روک شا
او ډاکټر ته دی ویا چې زما په زخمونو مالګې مه جوړوه. اوهو، تا رپورټ هغه ته رسېدل په کارو چې هغه بلډ کینسر نه دی، ځکه چې ما ته پته لګېدلې ده چې هغه خپل مرګ لپاره کله یو بدماش نه ورځي کله بل بدماش نه ورځي، چې ما ووژنئ چې زما د مرګ پیسې زما مور او پلار ته میلاو شي. داسې چل وکړه چې بل فوټو سټیټ رپورټ څه شو. خیر کی زما دے ڈاکٹر پیشے تا خیر کی، یا اللہ خیر کی، یا اللہ خیر کی. دا دسو کچمیا تو کو بده کنا دا دس گم یری دی او د شمروس پسے باندی یواز ورغتی کدی وشته منو بیا دا خو ما غفتل چې زګه دا ناسا مر شم. افسوس چې دا ما مې نګړې پاتې شو. بس دا توا کا یا چې اوس د ډیوټه په دوران کې مر شم. خو اخر ولی یار ابې دا پام چې ډیوټه په دوران کې مر شم کم از کم زما مور او پلار ته بده ته کومه د تر پیسې خو ملو شي کنه یار. نو دا پیسو د پاره ته ځان وچل غواړي. قسم ولم شم یار، نو سپې څه خو سم د یو څو ورځو مېلمه یم. که د ډیوټه په دوران مړ نه شم کنه نو ما دې خدای ورچا بدماش په وجه کې د خپل ځان په خپل وله ولی ونیا خود کشي کول حرام دي. او در صاحب، او در صاحب، سلطان مخرور د جیل او تخته دو او اطلاع را لچ هغه په ځړم مې نه کې دي. او ځړم مې نه کې یو نن به د شپې چا په غوږو سلطان بدماش او تخته دو ځړم مې نه کې خو ورته شپې بند بنا تړي او زه په زړه مینو اوس ورخېږم. سلطانیا، ته بیا د جیل نه وتښتېدې؟ آشنا، جیل زما د خوښې کور دی او په خوښې کور کې زه د دوه درې ورځو نه زیات نه پاتې کېږم، ځکه خو د جیل نه وتښتېدم. سلطانیا، دیکھا وہ تانے تو ٹیلی فون کم
چې ډیوټي په دوران کې مرما زه سلطاني مخلوق پسې راغلی وم. لږ صبر خدایه، لږ صبر. هلو هلو هلو، زه چمنی خان خبرې کوم. زه راغلی وم سلطاني مغفرور پسې، او د هغه د ډېرې دروازې مخې ته پروت یم. میل چې تاسو له اطلاع درکړم، تاسو چې رارسئ زه به مړ یم. وزن کدن کې، وزن کدن کې. بس میل چې د اخري سلام مې قبول کړئ. ګورئ اسلام علیکم. چمنی خانا، چمنیا، چمنی خانا، تاسو نه ته سي ټیک ویم ساز ویو مفرونی ولو پسې تلو، او داغه د ډيري مخه ته بيوشه شو. چمنی خانا بچي، چمنی خانا بچي، سما بچي. زما وی چمنی خان دې چرته بچي. هغه زما چن ګل جان بس اسپیټال ته رسولو. چمنی خان ټیک خو دی کنه؟ دا خطرې خبره نه ده، بس هغه ډپریشن کې لکه بي پي زیات شوی و، خو چکر پرې راغی، روغ ګرځېدو بې هوشه شو. زور سره ملاوېدې شو؟ هو ملاو شو ورسره، مګر نه پس تما سره ضرور ملاو شو. خانا شکر دی یار چمنی خانا چې دا مرګ بچو یې. مبارک شه یار. مبارکی دې څه خبرې؟ تا ته خو پته ده چې زه د یو سورزو میلمه یم. زما بلډ کینسر دی. داسې خبرې مه کوه یار، مرګ او ژوند د ډاکترانو په وینا نه، د الله تعالی په لاس کې دی. ته خل آرام وکړه او زه له ډاکټر سره ملاوې. دې مرګ خو ما سره ټوکې راواخستې، خو چمچم بندا تم دې مرګ سره صدقه راځه. زه بیا دا غوښنې په سیو سره ځم، کوم خوند لري چې تک تک تیار یو مرګ ته را پاسه. چاندا دا بچي زماز وی چمنی خان څنګه ده؟ زره یې کنه سماز وی چمنی خان څنګه دی؟ ژوند دې خدای کنا. زر وایا لالا مې بچو کنا. وایا کنا لالا مې بچو کنا. راځه چې ملل کوم سره راځه. چمنی خان په بیٹ باندې نشتا ملاو بشي، خو شوم ته بتلی تاسو سره مې ضروري کار. هغه سره ډاکټر صاحب
دا چې چمنی خان بلډ کینسر نو ما دا بل چا دا بلډ ټیسټ رپورٹ چمنی خان لور کو چې ستا بلډ کینسر دی بلډ کینسر دا بل چا دی چمنی خان نه دی واغه دا وینې رپورٹ دا چاو او بلډ کینسر دا چا دی بیا ډاکټر صاحب بلډ کینسر دا چا دی کدا اوری تو سلادر کی دی نو بیا غورا چې بلډ کینسر دا چا دی نامت چمنی خانا آزاد ستا ستار دی ساتل سپو مرگ Ah
عبداللہ پانسی مر گئے مسافر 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 عبداللہ پانسی مر گئے خان جی دا گستاخ رسول سوکھ دے دے ساتھ پتہ شتا ولے خان جی سر اس دے گستاخ رسول پوری رسے دل وارم دا جہاد کول وارم دے خبر چی دے میں بچھر دا باوری دلی دی چی اگر دا خونڑی زے کے پناہ غستے رہا بس چمنی خانہ بچے بات استا جذبے پتہ ہو لگے استا دی جذبے تا سلام کوم بچے زمار سا دوا دا ستالا دی ددی جہاد اجازت در کوم بچے زا لاش بچے منشیا وسلہ انسان تالا راغلا دا پیسو پزیب دلا ڈالر در کم خوب بس مالا بنا را سیو گندگیوں میں
مسلمان هر جرم کولی شی، هر یو گناه کولی شی. خدا نشی کوره چی اگه دیده و قصداخی رسول مرگرده وکی سلمان کا هر څومره گمراه شي هر څومره غافل شي خو یوه ورځ د حق په لار راځي زه ستا دې جذبې دې عقیدې ته سلام دایو عاشق رسول فخیک
شهید شهید او شهیدان نری نه تر قیامت چون جویی